بسم الله الرحمن الرحیم. نن چې دی که نه موږ سره د کورلډرا انټروډکشن آف کورلډرا دی چې آیا کورلډرا چې دی که نه چیش ته ویلی شي او کورلډرا شي پر استعمالیږي، نو په هغو باندې به موږ نن خبره کړو. Coreldraw, it is the most used designing program which is used for graphic designing. صحیح ده کنه؟ دا یو پاپولر پروګرام دی، مشهور پروګرام دی چې د گرافیک ډیزاینینګ لپاره استعمال. بیا چې دی کنه Coreldraw is one of the best graphic designing program which is used for vector based designing. ګوره مونږ چې دی فوټوشاپ په ډیفینیشن کې را چې ریسټ بیس ډیزاینینګ دی، که هغو ډیفینیشن تاسو وګورئ که نه نو وخت کې مونږ RAAST استعمال کړو ریسټ، او دغه کې چې دی ویکټر دی نو ګوره ریسټ چې دی که نه هغه پکچر ته ویلی شي چې کله یې ته را زوم کړې نو پکزل ځي سره هغه ټوکړه ټوکړه هغه ډاټ ډاټ غوندې چې ښکاري، خو چې ویکټر هغه کړي نو دا ګرافیک وي، دا چې دی که نه دا بینر غوندې شکل اخلي، دا پکزل نه ځي، دا صفا را زوم شي. صحیح ده که نه؟ نو دا چې دی که نه ویکټر بیس ډیزاینینګ لپاره استعمالیږي. دې مطلب پوه شوې که نه؟ بیا هیسټري څه ده، آیا دا مطلب کله راوتلی نو 1987 کې چې دی په نه په دې سافټویر یو دو انجینیرانو کار شروع کړی چې میچل بونن دی ان پیټ بیم دی. نو دې دو انجینیرانو سافټویر انجینیرانو چې دغه په هغه باندې کار شروع کړی چې مطلب دا به څنګه جوړېږي او څوک پرې جوړوي او څه حساب به جوړېږي، لکه سټارټ یې د 1987 نه اخیسته. بیا چې دی که نه موږ سره بل چې کوم کورلډرا دا چې کوم ایکچوال راوتلی و که نه دا په 1989 کې و. صحیح ده که نه؟ مطلب پراپرلی اخ شوی. بیا چې دی کورلډرا چې کوم موږ سره ورژن و نو X3 ایکچولی ورژن 13 یعنی جنوري 2006 ته چې کوم مطلب مین سافټویر یې پکې شروع شوې X3 والا ماډل پکې شروع شو، نو هغه کوم ورژن و 13 نمبر ورژن و او په جنوري 2006 کې اخ شوی. بیا چې کورلډرا چې دی که نه موږ سره 8 او 9 سمپل سافټویر یې دی پکې دغه کې. بیا چې پکچر لیمټ فارمیټ پکې شي پوه شوې په کورلډرا کې استعمال څه دی. بیا چې دی که نه کورلډرا فوټو پینټ هم پکې استعمالېږي. فوټو پینټ مطلب تصویر له څه پینټینګ یا څه ورکوي که نه، دې پاره هم استعمالولی شي. بیا موږ سره هغه اګزامپل څه دی، آی ډي کارډ پکې جوړېږي، بزنس کارډ پکې جوړېږي، ویډینګ کارډ پکې جوړېږي د واده والا چې کوم هغه کور پیج پکې جوړېږي، سرټیفیکټ ډیزاینینګ پکې شي، لوګو پکې جوړېږي. لوګو مطلب کوم ډیزاین نه وړو کې لوګو چې پکې اخ شوی یو سیټ کې لګېدلي چې په هغه کې مکمل نوم د سنټر وي، هغه د پورې لوګو ته ور وګورئ نه هلې کونج ته نه دې ته لوګو ویلی شي. بیا چې دی پمفلیټ پکې جوړېږي او بیا پکې ایډورټایزمنټ هم جوړېږي چې کله مشهورتیا دپاره کې ایډورټایزمنټ دا هم پکې جوړېږي. نو دا څو شیو دپاره سمپل لکه تاسو ته ما ویلي چې هر پروګرام کې اوس دا کارډ چې دی که نه موږ په ورډ کې هم جوړولی شو، خو هر پروګرام خپل په کار دپاره راغلی دی. جوړولی پکې هر څه شي. اوس په کورلډرا کې چې تصویر ایډیټینګ هم کړی شي، یو بیکګراؤنډ هم پکې جوړولی شي، هر څه پکې کړی شو، خو مطلب مین شی چې دی که نه جوړ شوی چې دی که نه دا موږ سره ایډورټایزمنټ دپاره دی چې کله ایډورټایزمنټ دپاره بینر یا څه جوړوي دې لپاره چې دی که نه دا خاص استعمالېږي. اوس یې موږ راځو انسټالیشن له چې آی انسټالیشن څنګه. ګوره کورلډرا کې یو شی دی چې کله 7 وینډو کې یې کړئ نو نیټ پریمیر یو سافټویر دی هغه ورته انسټالوئ چې 7 وینډو کې انسټالوئ، او چې کله یې مطلب په هغه کې کړئ دا 8 وینډو کې نو هغه کې بیا دا شی نه غواړي. زه به انشاءالله هغه نیټ پریمیر هم ورته وښیم. موږ سره بل چې دا اوس د کورلډرا سافټویر دی. دغه کې ړومبی تاسو ته یې چې 32 بیلټ یا 64 بیلټ. صحیح ده؟ لکه څنګه چې فوټوشاپ کې دا پوښتنه کوي چې 32 یې انسټالې که 64 یې انسټالې، نو خپل اپریټینګ سیسټم به ګوره هغه مطابق به کېږي. اوس موږ سره چې دی که نه دلته چې کله هم ته اپریټینګ سیسټم ورته وګورئ نو دا موږ سره 64 دی. صحیح ده که نه؟ سیسټم ټایپس 64 بیټ دی. نو موږ به چې دی که نه د دې ځای نه 64 بیټ انسټالو، په دې باندې به کلیک وکړئ. بیا به چې دی که نه سمپل په دې او 12 باندې کلیک وکړئ.
طریقه کار یې لږ بدل دی. بل چې دی که نه دام چې څنګه فوټوشاپ مطلب 30 ډې دپاره اکسپایر کېده به که نه 30 ډې بعد داسې دام اکسپایر کېږي. د دغو کریک کولو هم خپله طریقه ده، هغو کریک کولو هم خپله طریقه وه چې لایف ټایم ده. باقي که مطلب ته عام کریک کوې نو هغو لپاره به په نیټ باندې ډالر ورته جمع کړې او په هغو به له سیریل نمبر ورکوي. هغه سم کلیک کېږي او داسې دا سمپل یو طریقه کار یې دی چې په دې باندې هم کریک کېږي. چې کله تاسو کورلډرا کریک کوئ که نه کریک مطلب دا چې لایف ټایم دپاره تا سره وي، اکسپایر کېږي نه هر څه. چې کوم یو سافټویر اکسپایر شي یو ځل که نه نو هغو ته به ثابته وینډو بدلوئ، او وینډو به چوره ختموي، فرش وینډو به پکې کړئ، هله بیا دا سافټویر رن کېږي، یعنې ادروایز نه به رن کېږي. وګوره دا اوس شروع شو چې انسټالیشن پهله فایلونه واړئ. ښه دا به ایس کړئ. دلته چې کله هم هغه راشي ګوره داسې به رایټ کلیک دلته وکړئ، دا دې ځای کې تا ته نیکسټ او دا پورې نه وښایي، الاو بلاکینګ کنټینټ به ووایي او دا به دې ځای نه یس کړئ. نو ګوره ورته اټومیټیک به تاسو ته یس او هغه راولي په کمنټ. دا شی به تاسو ته نه راولي که چېرې تاسو انسټالیشن کوئ که نه ډېر داسې هغوی چې وایي چې یاره مطلب دا خو سره له مخکې ځي نه، چې دا څو پورې نه وي په راوستلی که نه دا سافټویر سره له مخکې ګرو کېږي نه. نو کورلډرا په انسټالیشن کې به ډېر احتیاط کړئ ځکه چې مسالې جوړوي. ایکسپټ به ووایئ، دا به نیکسټ کړئ. بیا چې دی که نه تاسو ته ویل چې مطلب آیا سیریل نمبر سبسکرایب کوډ دپاره کې یا چې آی ډونټ سیریل نمبر وانټ ټو ټرای ټو پروډکټ، نو دا چې دی که نه وانټ ټو ټرای ټو پروډکټ اخکئ، دا مخکوله شي. یا چې دی که نه مطلب سیریل نمبر باندې اخکوئ، سیریل نمبر ټرایل، نو زه ورته چې سیریل نمبر ټرایل باندې هغه کړه. دا موږ سره سیریل نمبر اوس نشته، ډایرکټ به یې دغه کې پټ کړئ. نو تاسو آی ډونټ سیریل نمبر باندې به انسټال کړئ. صحیح ده. بیا چې دی تا ته یې چې ټاپیکلی انسټالیشن کړئ که کسټم انسټالیشن کړئ. ګوره ټاپیکلی او کسټم کې زیات فرق نشته دی. چې ټاپیکلی تا ته یې چې کله چې دا سافټویر انسټال شي دغه سایز به څومره 1.03 جی بی وي نیولی. په کار دی چې 110.55 جی بی آر اویلیبلی تا سره هارډ ډیسک کې دومره ځای خو چې یي هر سره پوه شوې، نو لکه مطلب ځای نیسي. نو دا کوم نو ستا سره چې دې سره ریلیټډ کوم پروګرامونه ټول انسټال کړي. کسټم له لاړ شئ، په کسټم کې وګورئ نو ګوره کورلډرا، ویکټر، السټریټر، اینډ پیج لی آوټ. بیا چې دی که نه فوټو پینټ، دا یو هم تا نشي تر کټ کولی ځکه چې اینی ټایم په کورلډرا کې د نورو پروګرامو ضرورت راځي چیرې مطلب دا شی هغه پروګرام نه وکړه. نو چې بیا هغو له ځې او تا نه یې انسټال کړی دلته چیک آف کې دا بیا نه انسټالېږي ورسره. نو کسټم کې دا ورته وښایي او که مطلب تاسو ټاپیکلی وویل نو هم اخکئ، نو دا به دې ځای نه نیکسټ کړئ. دویم چې دی که نه بس دا هم څه مسله نشته، دغه کې به هم شی هغه نه کړې ژبه بدلوي یا چې دی که نه دې ځای نه هم اینده ټول چکونه آن دي، نو دغه کې هم څه مسله نشته، نیکسټ به یې کړئ. مطلب ډیسکټاپ باندې شارټکټ ته یې راشي پوه شوې، او دا شی نه دا هم څه مسله دا به هم نیکسټ کړئ. ډایرکټ سی پروګرام کې به هغه کې به انسټالېږي په کوم موږ سره هارډ ډیسک هغه د سی فولډر دی هغه کې آیا دا چینج کوئ یا مطلب هغه کوي دا به انسټالیشن شروع شي او تاسو ته مطلب په دغه کې ګرافیک هغه وښایي چې کوم تصویرونه او دا پکې اخیږي. انسټالیشن یې لږه طریقه غواړي، هغه کې به نه غلطېږي. صحیح ده که نه. او بیا د دغو کریک کولو طریقه هم ده چې آیا کریک کېږي څنګه، نو هغه کریک کولو طریقه به هم انشاءالله وکړو. Coreldraw ډېر ښکلی پروګرام دی، نه بېګو.
ټول فایلونه اوس سیټینګ ته وړي. ها دا ورسېده سر ته ټیک شو. کورلډرا چې کوم مین درې پروګرام هغه شو دې ځای نه به فینش کړئ. نو دلته چې دی مونږ سره په سکرین باندې راغله صحیح ده که نه چې کوم پنځه مونږ سلیکټ کړي پنځه وړه دغه نه به اوس مونږ دا کورلډرا هغه چې دی دا دی مونږ سره کورلډرا X7 64 بیټ دا به اوپن کړو. ها نو دا به ورته چې دی که نه سمپل کنیکټ کوي رجسټر لیټر به ورته ووایو کنیکټ یو ځل یې کولاوو چې اوپن شي. دا څومره سلو دی دا څه وجې چې مطلب دا کریک شوی نه دی. دا په ټرایل کې چې ټرایل کې کله کوم سافټویر ډېر زیات سلو وي همدا سافټویر به وي دومره وخت کې به ډایرکټ کولاوږي او چې کریک شي. اوس دې نه بعد چې دی که نه دا زمونږ ویلکم وکړو. ها زه به چې دی که نه د دې ځای نه کنټرول ان او یو نیو به کولی نو دا انټرفیس راغی صحیح ده که نه د کورلډرا. اوس په دا چې دی دې ځای نه واپس زه بند کړم ځکه چې کریک کوم یې
چې څنګه یې بند کړم ما ته وایي چې تا ته سره څومره ورځې دي استعمال 30 ډے لیفټ صحیح ده که نه آیا دا به څنګه ختمو نو ګوره دلته به راشئ همدې سافټویر له دلته چې دی که نه موږ سره کیجین یو فایل به صحیح ده که نه دا نت پریمیر چې کوم سافټویر دی دا که نه دا م انسټالول ضروري ورته ښه 7 وینډو ده نو هغو ته به دا لازمي پایله انسټال وي نو تاسو به خپلو کې دا ورته انسټال کړئ لکه چې مخکې 8 وینډو 8 کې ټولې سافټویر پایله نه شوي ښه نو ګوره کیجین چې دی که نه دا ما اوپن کړ چې اوپن یې کړې نو راشه ما دلته ورته چې آلریډي پرچیز په دې باندې به کلیک وکړئ دلته به انټر سیریز نمبر کنیکټ سره هم تاسو کار نشته رینډم کوډ سره هم تاسو کار نشته دی نو انټر سیریز به ووایي دلته چې دی که نه چې تاسو به بیا په دغه کې سافټویر ورته چې X7 مونږ کړی دی انسټال کړی دی X5 دی انسټال کړی کوم یو دی هغه به سلیکټ کړئ ټیک شو بیا به دا سیریل نمبر راواخلئ دې ځای نه به یې راکاپي کړئ او دې ځای کې به چې دی که نه پیسټ کړئ بیا به دې ځای نه ایکټیو آفلاین ووایي تاله کوډ ورکړه چې دا کوډ دی دا کوډ به چې دی که نه بیا په دې ځای کې ووایي واپس دا دواړه به سره کولاو کړي ښه نو ګوره اوس چې دی که نه دلته X6 Z ماینس بیا چې دی که نه GN 35 ماینس بیا T7Z ماینس بیا چې دی که نه X3A8 ماینس بیا چې دی که نه FS7W نه 5 نه 5S دی دا او ګوره جنریټ ایکټیو کوډ به ووایي نو تاسو چې دا صحیح که نه ډایرکټ تاله ایکټیو کوډ ورکړه دا به د دې ځای نه کاپي کړئ کاپي او را به شئ په ایکټیو کوډ کې به دا پیسټ کړئ او دې ځای نه به کنټینیو ووایي کنټینیو کې تاسو ته یې چې انوایل سیریل نمبر دا به دې ځای نه اوکې کړئ ته تھینک یو یور پرچیز از ناو کمپلیټ صحیح شو بس دا دې ځای نه کمپلیټ شو دا به دې ځای نه کلوز کړئ دا به هم کلوز کړئ اوس راشه او کورلډرا کوډ وکړئ دا بس ماخ کړئ ډایرکټ کولاو شو والې د سپیډ هم ولې د څومره زر کولاو شو اوس دې ځای نه نیو او دا ما اوکې کړ نیو ډاکومنټ مرسته بیرته مه چې دی که نه دا کلوز اوس په هغه میسج نه چې تیزې لیفټ هغه ختم شو دا کریک شو کریک کولو یا لږه ډیفرنٹ طریقه ده او لږه مشکله ده خو ځان په پوه کړئ ورسره بس